ګران کتون کو په باچهان په هنتون کې موجود یم. ما چرته چې نن شپږمه کلیزه د هغه شهدا او منځل کیږي چې د نن شپږ کال وړاندې تر هغه راغله او په دغه باچهان په هنتون باندې حمله وکړه. د هغه روستو چې کم دی دا وی به دغه عوامل یعنی دغه سوچ په چې دغه په هنتون به مخ په وړاندې لاړ نشي او تعلیم به چې کم دی مونږه د تعلیم په مرای به مونږه غلی شو. خو نن باچهان په هنتون کې دغه ځوانان دغه پیغلې چې په کوم انداز کې هغوی زده کړه کوي او د هغې نه شمېر چې کوم دی دې وخت کې درې نیم زره دی. په دې لحاظ سره ختم القرآن شو ورسره چې کوم دی ډیپټي کمشنر 400 او ډی پی او 400 وایس چانسلر د دغه پوهنتون او د دغه څومره سټاپ او سټوډنټان په دغه تقریب کې چې کوم دی هغه شامل شو. په دې موقع باندې دغه مشرانو څه خبرې کړي دي دغه خبرې چې کوم دی نو د تاسو سره شریکو. دیکھیں ان شاء اللہ آپ جو سافٹ ٹارگیٹ نہیں ہے اس میں جو دیگر لوازمات ہیں سیکیورٹی کے وہ کافی حد تک پورے ہیں. ان کی اپنی سیکیورٹی بھی ہے اور پولیس ڈپلائمنٹ بھی ہے تو اب اس کو ہم سافٹ ٹارگیٹ نہیں کہہ سکتے. وہ جو ایف سی کی پلاٹون تھی وہ اس کے لیے اضافی اسٹرینتھ تھی. وہ اگر مل جائے ہمیں تو مزید یہ انہانس ہوگی. ہم اپنے وسائل کے اندر جتنا بھی ان کو مہیا کر سکتے تھے سیکیورٹی وہ ہم نے مہیا کی ہوئی ہے کیونکہ ڈسٹرکٹ پولیس کے بھی جو وسائل ہیں وہ اس طرح نہیں ہیں کیونکہ ہمارے تھانے اور چوکیاں بھی ہیں اور دیگر ڈپلائمنٹ بھی ہے. جیسے آج آپ کو بتاؤں پولیو کی ڈیوٹی پچھلے 5 دنوں سے چل رہی ہیں اور اس میں ہمارے تقریباً 2000 بندے ڈپلائڈ ہیں. تو ابھی مختلف اس طرح کی ڈیوٹیاں چل رہی ہیں اور پولیس کا وسائل پر کافی بوجھ بھی ہے. اچھا سر ایک سوال کروں سر, گزشتہ 9 ماہ کے دوران اخباری رپورٹس کے مطابق 400 میں تقریباً 9 دہشت گردی کی حملے ہوئی ہے, کیا اس میں ملزمان کے خلاف کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ جی تمام کیسز ٹریس ہو چکے ہیں, اریسٹ بھی ہیں اس میں کچھ, اور بہت جلد ہم آپ کے سامنے وہ پیش بھی کر دیں گے. تو پولیس کو میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس میں کامیابی مل چکی ہے 100%. ٹور مخ کے یہ ریکویسٹ پروینشل گورنمنٹ تھا فیڈرل گورنمنٹ تھا بیا کوما شیزا منگ نے کم ایف سی اگشتی ہوا اگر ایف سی منگ تھا واپس ڈپلوٹ کی اور منگ لہرا کی شیزا منگ دا سیکورٹی شور انشور شی ٹھیک شو دا یہ ریکویسٹ ہے ساسو ٹور بہت ساست تھا زکوم ایز وا شان سر ڈی پی او صاحب ملاڈ دے ڈی سی ایم ملاڈ دے اور منگ دا انڈورس کو چہرہ کو تاس کی دی شی نہ منگتا خپل چې کوم ساسو مخ کې راکړی و د ایف سی پلاتون هغه موږ واپس کی او موږ ته راکړي. تھینک یو. مطلب آپ لوگوں نے جس طرح ہائی لائٹ کیا ایونٹ اور ابھی بھی کر رہے ہیں تو آپ کی بدولت تو یہ کہیں پوری دنیا میں دیکھا بھی جائے گا. تو میں نے کہا پرسنلی آپ سب کا شکریہ بے دار. اردو کے کون سیکورٹی خدشات بہت زیادہ ہے ابھی آپ کو پتہ چلے گی. یہ سبجیکٹ سر کا ہے, سر نے واضح طور پہ بتایا ہر وہ عمل جس سے ہماری سیکورٹی انہینس ہو اس میں جو بھی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں چاہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ڈسٹرکٹ پولیس, ان کی قربانیاں آپ سب کے سامنے ہیں جس طرح رسپونڈ کیا ہے انہوں نے اس کے علاوہ بھی, اور اوور برڈن بھی ہے ڈسٹرکٹ پولیس پولیو اور ساتھ میں جو روز مرہ کے وہ ہیں. تو ہر سب ہر کوئی اپنا حصہ ڈالے گا تو ہم اپنے اس پورے ملک کو اور بالخصوص ڈسٹرکٹ کو اپنی جو انسٹالیشنز ہیں یہاں پہ جس طرح باچا خان اس کو مضبوط اور محفوظ کریں گے. پورے چیز باچا خان یونیورسٹی تعلق تھے تردی ہوتا پور ہو زمنگا چکن پل سیکورٹی دا پولیس والا منگ سرا کوآپریشن ہو منگ سرا دا چی ایف سی والا کم پلاٹون ہوا اگر زمنگا ڈیر زیاد مسئلے حل کرے وے اور این ایٹ دی نیک آف ٹائم اگر گورنمنٹ دا ہوئی ضرورت شو اگر ہوئی زمین بوتل اور ابھی حل تک لاڑ لو پدے پرامس سرا چی دا منگ بتا اس افطری میں کہ واپس کو وہ تر اس پورے دا کے دا نشتہ کہیں پورے چیز دہشت گرد تعلق تھے منگ کوششم کو ہوا چاہے خلق تھا چاہے کم دے سیکورٹی ورک ہو اسٹوڈنٹان دی دیتا سو بھی نے گھر چاہے پر ٹول ناستی وہ لڑ دی اور دما خیال نے ان شاء اللہ تھا امن و داغی دا پر منگ قربانی ورک ہوا اور جی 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 دا بے خبر دا واقعہ دیر حکومت او دا ٹول دا سپورٹ کی یار دا خو دا هغه وخت خبره وه چې کومه دا په 2016 کې کومه شوې وه ٹھیک شو. نو هغوی خپل میکسیمم کوشش هغه وخت کې ګورنمنټ هم کړی وه, هغه وخت کې واشانسر هم کړی وه, هغه وخت کې چې کوم ډسٹرکټ ایڈمنسٹریشن هغوی خپل وس کړی دی ٹھیک شو.
اوس هم کو پکې سکیږي او سوي تاسو موږ ته رټن فارم کراولې کې موږ خپل اتارټي تر روان دي کو او هغه چې څه فیصله وکړه هغه موږ ته قبول دي. دلته کې تقریبا اتل سو پورې زده کوونکي هغه شهیدان پېښ شو او نن ورځ باندې د هغه مور پلار تاسو نه دی وایټ کړی دا پکارنو چې را مونږ هر کال دا انوټ کوو خو مسله دا وشو چې مونږ پرون هم او ابل ورځ هم دوه درې ورځې ډېر زیات مصروف شو او په کورس کې دلته کې په کیسونه وو او سنورې دلته کې لانجې هم وې دا هغه د وجه غزم نه پاتې شو ان شاء الله بیا به موږ یو ورځ د دې کې به راغواړو او ټول له وایو دا کوو او هغه سره موږ خپل جو اب بتا رہے تھے کہ شام کو بھی ان کے لیے کوئی ایونٹ رکھا ہے اور شام کے اور پیرنٹس کے لیے یہ سارے دا ټول چکم دی منګا دا وی دا پارا سیرنجمنٹ کړی او ان شاء الله وو شي د پیر پور باندې دلته کې اوم یو پروگرام دی آی کی ان شاء الله پیرنٹس ټول شامل شي. ٹھیک شو واقعا نفس جی دی زید سٹوڈنٹانو جذبی سنگ دی بیا پدغه کې اضافه را لا کمیرا غی دی وخت کې جدید کوم شمیره چې دا دخل کو یار زه خو د دې یونیورسټۍ د سټوډنټانو ته شاباشي ورکوم چې د دې هر څه د دونه باوجود هغوی تاسو وګورئ ګیرچاپیره دا کیمره لږه وګرځوئ چې څومره سټوډنټان لګیا دي هغوی د هغه ټولو 14 یا د 16 18 کسانو چې څومره شهیدان شوي دي د هغوی قربانۍ چې کوم دی هغوی ریکګنایز کوي او ټول دا راغلي دي او زما خیال چې په دې یونیورسټۍ کې چې څومره سټوډنټان دي او څومره پولیس هر یو کس دا ویلي دي چې موږ دا کوو او موږ چې موږ افیشلی وکړو دا هغې نه بعد تاسو بیا خپل پروګرام وکړئ چې زموږ بسم الله الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ سب نے آج یہ ایک ایونٹ وٹنس کیا یہاں ہم سب جمع ہوئے اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے. ہماری تاریخ قربانیوں سے اور بہادری سے بھری پڑی ہے. ایسا ہی ایک واقعہ یہاں بھی ہوا جس پہ ہماری پولیس نے فل فور رسپونڈ کیا. ہر قیمتی جان ہر جان قیمتی ہے اور یہاں پہ جس طرح وی سی صاحب نے بتایا 16 کے قریب اور پھر ساتھ میں فیکلٹی سٹاف ملا کے 17-18 کے قریب لوگ شہید ہوئے. پوری قوم کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرتی اور امن ہم سب کی خواہش بھی ہے اور ہم وہ تمام ذرائع کو وصول کار لائیں گے اور کوشش کریں گے کہ اپنا کردار ادا کریں اور جب بات اس ملک کی ہو تو اس کی حفاظت کے لیے ہم تن من دھن سے حاضر ہیں. خا ګرانو کتونکو تاسو دغه مشرانو خبرې وردې په دې لحاظ سره بیا یو لوی تقریب وشو. دغه تقریب کې چې کوم دینو دغه مشرانو خبرې اترې وکړې دغه یو ګیله مخې ته راتله چې یاره والدین ولې دغه شهدا نه دي راغوښتی شوي. د هغې دپاره دغه تقریباتو سلسله روانه ده او د ګل پرواز به دې کې یو بل تقریب خوم کیږي. تپوس به کوو موږ سره یو سټوډنټ ولاړ دی چې دې وخت کې د دوی احساسات جذبات څه دي او په دغه شهدا باندې څه وي خپله پېژندل ورسره. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ایاز محمد دی او د کمپیوټر ساینس د تھرډ سمیسټر سټوډنټ یم. دا کومه واقعې چې راغلې وه په 2016 کې یقیناً چې ډېر غټ نقصان پکې شوی دی او د دې چې څومره مذمت وشي کم دی او الله دې نه کړي چې بیا دې وشي. او ماشاء الله لږ سیکورټي والا ښه پراپر د هغې نه بس خپل ډیوټي پر دغه کوي انجاب کوي. دې نه علاوه چې دلته کې نور سب سټاف دی هغې هم دا کوشش دی چې یار بیا دغه پیدا نه شي او د ټولو هم دغه دی بل صحیح. ډیره زیاته مننه کتونکو. د دوی وایي چې زمونږ جذبې د هغې نه نورې خوم ځوانې دي. دغه پوهنتون کې اوس د سیکورټي کوم معاملات دي بالکل ټیک ټاک دي. کیمرې ګیر چاپیره لګېدلې دي او سټوډنټان چې کوم دي د هغې نه زیات په دې کې 3.5 زره زیات سټوډنټان زده کړه کوي چې دې کې د دیر دي د سواد دي د ثوابې دي د مردان دي او دغه شانتې د شي مردان د مختلف تحصیلونو د تاسو زما شاته سټوډنټان ویني. ورسره چې کوم دي د 400 خو پکې کاپي شمیر ده. خو نن دغه ورځ دا تقاضا کوي هغې خلکو ته دا یو میسج ورکوي کوم خلکه چې دغه ترهګري کوي دغه ناوړه پیښې کوي دغه بدرنګې پیښې کوي پښتون ټارګټ کوي ځوانان ټارګټ کوي پیغلې ټارګټ کوي. نو نن دا ټول سټوډنټان چې کوم دي دغې خلکو ته دا میسج ورکوي چې ستاسو دا عوامل دا ناصر دا به کله خوم په دې کې تاسو کامیاب نه شئ او زموږ دا جذبې وه د دې نه زیاتې چې کوم دي نورې خوم ځوانې وي. یقینا پښتون قام همیشه چې کوم دی د دغه قربانو ته مه ته دی او دغه قربانۍ ورکوي. بیګام چې کوم دی یو شمیر پیښې په جمرود کې شوي دي دغه شانتې په نورو تحصیلونو کې په لکی مروت او په نورو سیمو کې دغه پیښې کیږي. خو دغې خلکو ته به زمونږ دغه التجا وي چې دا خلکو باندې خو تاسو اټیک کوئ دي ځوانانو ته دا زمونږ د سبا مستقبل دی. دلته زده کړه کوي
او د دوی جذبه ورسره نور ځوانیږي پښتون کله خوم د دغه دهشتګردان او د دې سيزونو نه نېریږي خو تاسو وایي چې په دې باندې به دوی خپل عزایم پرېږدي خپل مقصد به پرېږدي تعلیم به پرېږدي نو دا ستاسو خام خیالي ده نن دغه بچان په پوهنتون کې چې کومه دستوره وشوله څومره ځوانانو سره چې خبرې کې څومره جینکو سره چې په طالباتو سره به کې خبرې کې د هغوی دغه یو مرام دی چې موږ په دې خپله خوره باندې امن غواړو او دا دهشتګردي چې کوم دی دا موږ د جړل نه ختمول غواړو او په دې کې د سیکورټي فورسز نه او د ادارو نه د حکومت نه دا غوښتنه کوي چې په خپلو پالیسو باندې نظر ثانی وکړي او په دې صوبه کې چې دا کومه بدامني روانه ده د دې د امن دپاره خپل کردار ده کې موږ در سره څنګ په څنګ یو په دغه ورځ باندې موږ هغه شهدا والدین یقینا هغه یاد تازه کیږي نن هغه شهیدان چې کوم دي شهیدان کلم نه مري خو دغه پوهنتون دغه سټوډنټانو چې کوم دي په خپل زړه کې ساتلی دي ژوندي یې ساتلی دي هغوی ته د عقیدت پرزونې پیش کولو دپاره خراج تقسیم پیش کولو دپاره نن هغوی چې کوم دی په دغه پوهنتون کې ختم القرآن هم وکړو او د هغوی دغه قرباني چې کوم ده وستایله چې د هغوی د قربانۍ په وجه باندې نن په دغه پوهنتون کې امن دی ترقی وکړه سیکورټي ورته نور هم زیاته کړه او موږ چې کوم دی خپل ځان محفوظه ګڼو نو ډېره ښه خبره ده الله دې هغوی ته دغه جنتونه نصیب کړي او د هغوی خاندان ته صبر ورکړي او د دوی د خدای پاک حفاظت وکړي ډېره مننه.